الرحمن الرحیم. جو پیرا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لگیا دی چرندام کئی. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین چکم ابو نبی علیہ السلام نے پاتکی گو د بدن مبارک نے جدا کی گو ساسی اغا ابرا اخلی و زان پوری مگی. نبی علیہ السلام تینا تپوس کئی چتا سولی دا سکوئی. اغی عرض کئی یا رسول اللہ حبا للہ ولی رسولہ منگا زکا دا سکو چی منگا تاسو سر محبت تی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چی دا وردل حضور پاک ورتا دا محبت کولی وخکولی طریقہ خی او سو فرمائی چی من سر ان يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله. دا کم انسان دا زلغواری چی دید محبت کی اللہ پاک سرا او دا اللہ پاک رسول سرا او اللہ او دا اللہ پاک رسول دسرا محبت کی دید صرف دری کارو کی دلس پکار دی. حضور فرمائی فلیصدق الحدیث اذا حدثه دیدی ہمیشہ لپالا رشتیا وی تو ام دی سو کی ولیؤدی الامانت الى من ائتمه دا امانت تی خیال ساتی. او درہم نمبر واحسن الى جاره دا خپل گاونڈی سره دی حسن سلوک کئی. مطلب دا شو چی کم انسان دا غواری چی دا پا صحیح مانو کہ اللہ پاک سره محبت کوما دل پکار دی چی دید اللہ پاک بندگانو سره حسن سلوک شروع کی. بل یو حدیث کے رازی نبی علیہ السلام فرمائی ان اکمل المؤمنین ایمانا احسنهم خلقا. حضور پاک فرمائی پٹولو کے کامل ایمان چکم دی دا اغا چا دے چی دا کم انسان پٹولو کے اخلاق خشتوی. یعنی چی سمر دے اخلاق خستوی دمرستا ایمان کامل دے. اور چی سمرستا اخلاق کمزوری دی ہمیشہ لپارا غیبتنا چغلے دا گناہ خبر کی دمرستا ایمان کمزوری دی. اللہ جل جلالہ دی منگا طولو تا